د بینظیر د روپو لپاره ډیجیټل ویلیټ اکاونټ چې دی دا لازم دی. که دغه اکاونټ ستاسو نه وي نو تاسو ته به روپۍ نه میلاویږي. او د ډیجیټل ویلیټ اکاونټ لپاره سیم چې دی دا لازم دی. بل لا سیم چې دی هغه ستاسو په اکاونټ کې ویریفای چې دی دا هم لازم دی. نو په دې ویډیو کې له مکمل معلومات در کوم. دا ویډیو معلوماتي او د غریبانو دپاره تاسو به ویډیو رالی دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته رسي. ځکه که تاسو ځان ویلیټ سیم نه راغستی کم چې د حکومت د طرفه سیم ورکړی کېږي د بینظیر په دفتر کې نو تاسو ته به راتلونکی قسط چې دی دا به نه میلاویږي. نو اول نمبر خو تاسو لاړ شئ خپل سیم راواخلئ چې د هغې تاریخ چې دی د 15 جونه پورې دی. د هغوی د طرفه د 15 جونه پورې دغه تاریخ ورکړل شوی چې د دې تاریخه پورې به تاسو سیم چې دی دا به لازم راخلئ. کم کسان چې ځانه رجسټریشن کوي دوباره اندراج کوي یا نور معلومات کوي نو د هغې لپاره به دفتر ته چې دی دا به نه ځئ. ځکه چې رجسټریشن اور سره چې دی هغه بند دي د سیم د وجې نه بند دي. د سیم د وجې نه بند ځکه هغه وایي چې د 80 کسانو ته سیم میلاو شي چې نوی قسط چې دی دا شروع شي. خو ځینې کسان به دې کوي که زموږ نه سیم ورک شوی څه چل به کوو سګنل پکې نه د هغې لپاره چل کوو. دا ټول معلومات له به دې ویډیو کې در کوم. خو د 15 جون نه مخکې چې دی تاسو له سیم راغسته چې دی دا پکار دي. کومو کسانو چې راغستی نو هغو له هم پکار دي چې هغه خپل سیم وګوري چې ستاسو د اکاونټ سره یو ځای شوی دی که نه دی. نو سیم راغسته چې دی هغه د 15 جونو پورې ورکړی کېږي او د 15 جونو پورې به دا نور کسان نه ځي چې هلته کې رجسټریشن یو شی بل شی کوي نو د هغې د وجې نه چې دی رش جوړېږي تاسو به نه ځئ. خو کومو کسانو چې سیمان نه یې راغستی نو د 15 جونه پورې د هغې اخرنۍ ورځ ده. که تاسو سیم راوانه غستلو نو تاسو ته به د بېنظیر روپۍ چې دی دا به په راتلونکي وخت کې چې دی دا به تاسو ته نه میلاویږي. نو کومو کسانو چې نه یې راغستی هغه دې لاړ شي او هلته کې دې سیم راوخلئ. بل لا چې تاسو سیم لالته کې لاړئ نو تاسو به داسې چل نه کوئ چې تاسو بهر سیم راواخلئ. دا په دفتر کې چې دی دا به تاسو راخلئ. په دفتر کې چې کم کسان ناست دي د هغو نه به تاسو سیم راخلئ. داسې نه چې په دوکان کې راته یو کس ووایي چې راځه دا سیم زما نه واخله او دا سیم چې دی دا هم کار کوي. که دغه سیم یې راواخیستلو نو بیا به هم ستاسو سیم چې دی دا به کار نه کوي. یا بهر د دفتر نه کسان ولاړې اکثر ګڼکاپانډې ولاړې تاسو ته وایي دا سیم دی هغه خپل سیمان وکاږي. د خپلې کمپنۍ سیمان هغوی چې کم ټارګټ ورکړی هغه سیمان وکاږي. نو هغه چې کم په دفتر کې ناست تاسو به د هغو نه سیم راغلی ځکه چې هغه سیم ستاسو دپاره راغلی په دفتر کې چې کم کسان دې لاړ به شئ او د هغو نه به سیم چې دی دا به تاسو راواخلئ. چې کله یې سیم درکړو هغه سیم به تاسو راواخلئ په دغه دفتر کې کم چې د بېنظیر دفتر ده په هر تحصیل کې دفتر وي نو هلته کې یو کاونټر یو ځای هلته کې یو کس ناست هغه له به تاسو هم ځئ یو ځای کې خو تاسو له سیم درکړي تاسو ګوته ولګوله سیم چې دی دا تاسو له درکړي. چې سیم یې درکړو نو تاسو به دغه سیم راوالی په بل کس پسې به لاړ شئ. خو چې سیم تاسو راخلئ نو د هغې لپاره روپۍ ورکول نشته. ګوره دا کار چې دی دا مکمل فری دی. مکمل فری دی نو روپۍ به د دې لپاره تاسو نه ورکوئ. تاسو به لاړ شئ دغه ته د ورپسې کاونټر ته چې دلته به لاړ شئ هلته کې به دا د خپل اکاونټ سره چې دی دا به ویریفای کړي. د خپل اکاونټ سره به یو ځای کې چې ستاسو په پروفایل کې دا ور واچئ تاسو چې هلته کې کم ریکارډ پروت دی نو په هغې ریکارډ کې چې دی دا به یو ځای کړي. داسې به نه کوئ چې زوړ سیم راوالی یا د بل ځای نه سیم راغستی تاسو هغه په دغه دفتر کې به یې رالی او هغه سیم به رالی هلته کې به یې ویریفای کوئ. نو په دې کې ځینې کسانو سیمان هغسې چې کم کسانو مخکې راغستي دي نو هغو له هم پکار دي چې هغه هلته کې لاړ شي او خپل سیم چې دی دا ویریفای کړي. چې سیم یې ویریفای کړو نو د هغې نه وروسته به دغه کار کېږي. بل لا چې سیم چې دی دا به بند نه ساتئ. دا به ځان سره په موبایل کې چې دی دا به کولاو ساتئ. که ستاسو په موبایل کې دا کولاو نه نو بیا هم ستاسو سیم چې دی لکه دا چې نه ستاسو سره سیم لکه تاسو چې سیم راغسته نه ځکه چې تاسو ته د هغې په تور باندې به تاسو ته معلومات راځي ستاسو پیسې چې راځي د هغې په تور به تاسو ته میسج راځي د 8171 نه به هم راځي او د بینک نه چې دی تاسو ته به هم دغه میسج راځي. خو ځینې کسان وایي زموږ په علاقه کې سگنل نشته. دا خبره به کوم ځینې کسان کوي وایي زموږ په علاقه کې چې دی سگنل نشته چې زموږ کم سیم راغستی نه سگنل نو دا خو د پی ټي ای والا کار دی ځکه چې د هغو نه طرفه دغه وینا شوي دی دا سیمان ورکوي. د سگنل کار چې دی دا به هغو کوي دا به هغه کوي چې کم ځایونو کې کم سیمان ورکړي نو به کوشش کوي چې په هغه علاقو کې سگنل چې دی دا برابر کړي. نو په هغې کې نه کمپنۍ والا د بېنظیر دفتر والا څه کولی شي نه دا نور کولی شي. دا د پی ټي ای والا کار دی. نو کېدای چې هغه ستاسو په علاقه کې د سگنل چې دی د هغې غم وکړي ځکه چې تاسو له دغه سیمان درکړي دي د سگنل غم چې دی دا به هم هغو کوي. ځینې کسان وایي زموږ نه سیم چې دی دا ورک شوی دی. نو سیم چې دی دا خو عام سیم دی لکه څنګه چې ستاسو دا بل نمبر وي دغه شان دا عام سیم دی. نو تاسو به فرنچایز ته ځئ او هلته کې به سیم راوکاږئ. که په راتلونکي وخت کې به کدي بیا بدلي ولی اره دې مرزي خو نور سیم چې دی دا دغه شانتې سیم دی څنګه چې ستاسو د عام د موبایل لا سیم دی دغه سیم دی. نو تاسو هلته کې راستی شئ چې کوم ځای کې دفتر کې د ټلنار سیم وي د ټلنار دفتر ته تللی شئ هلته کې به ستاسو سیم چې دی دا به تاسو ته میلاو شي. چې سیم میلاو شو دوباره هغه سیم دی هغه به خپل موبایل کې کېږي ستاسو اکاونټ چې دی دا به دې باندې کولاوي. چې کله هغې ته روپۍ راغلي د بینک د طرفه به هم میسج راځي او د 8171 نه چې دی تاسو ته به هم میسج راځي. خو تاسو به غلطي دا نه کوئ چې یو ځای کې تاسو ګوتې ولګوئ یا تاسو د ستاسو موبایل ته کم او ټي پي راغلی تاسو هغه او ټي پي چاته ووایئ. که دغه او ټي پي او دغه
کوډونه تاسو چاته وي نو ستاسو په اکاونټ کې چې کومې روپۍ دي دغه روپۍ به وتلي. او ډیجیټل ویلټ چې دی دا ځینې کسانو دغه اکاونټ کولاو شوی دی او نور چې کوم دي هغو له به دغه اکاونټونه چې دي دا به کولاویږي. د هغو له طرفه میسج تاسو ته هم راتلی شي او ټلیفون چې دی دا تاسو ته هم راتلی شي، په دفتر کې دا تاسو له هم کولاولی شي. او د ځینې کسانو چې دی کوم چې د وزیر اعظم پروګرام و د رمضان ریلیف پیکیج نو د هغوی اکاونټونه چې دي دا کولاو شي هم په هغې کې دي. او د کومو چې دی کولاو شي هغو له به کولاوئ، خو راتلونکی قسط چې دی هغه به په غیر سیم نه چې دی تاسو ته نه میلاویږي. نو د کومو کسانو سره چې سیم نه وي هغه دې لاړ شي دفتر ته او خپل سیم چې دی دا دې راواخلي.